نن هم راغلی و قهرمانان تاست به تصویر که هغه څوک چې واقعاً افغانستان ته خدمت کوي او د ننګرهار ولایت میشتو خلکو ته خدمت کوي. تاسو موږ په تېرو خپرونو کې د ننګرهار ولایت د امنیتي ځواکونو قهرماني وښودله. په دې خپرونو کې به هم د دومې وزیر د پولیسو د امیر او د ټولو پولیسو قهرمانانو خدمتونه تاسو ته وکړي. په دې خپرونه کې به هم راسره سرمن محمد عمر ګردیوال د دوهمې امنیتي حوزې امیر راسره په خپرونو کې دته په ځانګړې سلام سلام ښاغلی مصر تاسو ته ښه راغلاست وخت مو وعلیکم السلام هر کله راشي په خیر نه زه په خدمت کې یم ډېر مننه ښاغلی امیر صاحب په پیل کې به درته دا ووایم چې له کومې ورځې نه زه د امیر د وزیر په توګه ګمارل شوی یاستې څومره امنیتي تدابیر مو نیولي خو د دغه سیمې خلکو ته تر څو خلک ډاډمن امنیت احساس کړي زما خو تقریبا دغه درې نیمې میاشتې کېږي چې په صفت امیر د وزیر معرفي شوی یم نو په دې ساحه کې چې دغه د امنیت په رابطه باندې د خلکو سره ناستې شوې غونډې شوې وکیل د ګزارانو سره مولای امامانو سره مخابرو سره دوی هم دغه د میثاق امنیتي په رابطه باندې څو ځلې غونډې وکړې چې خلکو د پوره امنیت ملاتړ راسره وکړ او د امنیت په رابطه درته وایم چې د امنیت په رابطه موږ ګزمې زیاتې کړې دي موټرداره ګزمې پیاده ګزمې چې د امنیت په عرصه کې مؤثره تمامې شوې دي او غواړو چې د دې خلکو زړونه لاسته راوړو یعنې ډاډمن امنیت مو راوځه هم خدا د ننګرهار په ولایت کې په خاص توګه دومې او دب سیمه کې ګڼه ګوڼه ډېره ده د غیر قانوني موټرو یا ریکشو مخنیوی مو کړی دی دغه غیر قانوني ریکشې مو ټرافیکو ادارې ته سپارلي تر څو په ننګرهار ښار کې عام قانوني ریکشې قانوني پلیټ ولري عام ګڼه ګوڼه ختم شي ننګرهار مو یو پر نفوسه ښار دی او په خصوصا په دې ژمي کې د نورو ولایتونو مېلمانه دلته زیات راځي او به وایم د نورو ولایتو پورې معتدله ده ګڼه ګوڼه زیاته ده او ښار چې دی ښار وړوکی دی ازدحام زیات دی د ریکشو په رابطه تاسو ته وایمه چې د ریکشو په رابطه باندې د جناب قمندان صاحب ټولو امیرینو د حوزو ته هدایت وکړ چې تاسو دا بې پلیټه ریکشې ونیسئ او همداسې مې د هغه په هدایت باندې وکړل چې غیر قانوني ریکشې مو ونیولې او په جرم کې هم کموالی راغلی دی دغه ریکشې چې موږ کومې نیولې دي چې دا اوس هم تاسو کولی شئ چې وګورئ په کراول کې ولاړې دي
نو دام د قانون خلاف ورزی ته چې بي بي پرې د رکشي په خار کې ګرځي بل ازدحام زیات دی د رکشو ګڼه ګونه ازدحام زیات دی په دې کې والي صاحب څو غونډې وکړلې چې په دې غونډې کې یې ویلي چې موږ به دا رکشي درې رنګه کړو درې رنګه کړو چې یو رنګ به یو ورځې ګرځي بل رنګ به بله ورځ ګرځي بل رنګ به بله ورځ ګرځي نو مدیر د ترافیکو ته مې هدایت کړی دی نو دا پروسه روانه ده او انشاءالله هیوادوالو ته د ډاډمن امنیت ډاډ ورکړو کشفي او جنایي مسؤلین مو څومره پیاوړي دي تر څو په دومره عظیب سیمه کې د جرم مخنیوی وکړي دا خو به زه تاسو ته په صراحت ویمه چې ماشاءالله زموږ کشفي ملګري چې جنایي دي کنټرول یې منطقوي دي د توریزم بخش دی د موادو مخدر بخش دی چې دا ټول په دې برخه کې کار کوي او ډېر جرمونه هم نیولي دي چې د هغوی اسناد هم ابتدایي اسناد هم ترتیب کړي دي او د دې ځای نه هم مقامې قومندانۍ ته د جنایي جرمونو مدیریت ته سپارلي دي او انشاءالله په جرمونو کې کموالی هم راغلی د جرم کچه کمه شوې ده ښاغلی امیر صاحب که د مخدره توکو په اړه د مبارزې مدیریت په اړه مو وایاست دوی لاسته راوړنې لري په دې اړه چې د مخدره توکو مخنیوی وکړي د مخدره توکو په مورد کې درته ویمه چې په ښار کې خو یې موږ مخنیوی کړی دی او په ولسوالۍ کې هم د دې په ضد ډېره قوي مبارزه روانه ده چې تقریبا یو میاشت یوه نیمه مخکې لسو کلس نیم تنه مواد مخدر چې جناب والي صاحب جناب قومندان صاحب زمونږ د اداري رهبري امیر صاحب د مطبوعاتو دا ټول د هغې په تخریب او د هغې کې چې په دشتې روداتو کې وسېدله او په میډې وښودله نو دا د خلکو دپاره هم یو پند دی او کوشش کوو چې دا نشهیي توکي او نشهیي مواد د ننګرهار نه ورکو په خاطر د دې آینده قشر چې آینده قشر سالم پاتې شي تعلیم وکړي تربیه وکړي او متضرره شی دی مضره شی دی مخنیوی وشي مخنیوی وشي ښاغلی امیر صاحب پاسوال غلام سنایي ستانکزی د ننګرهار امنی قومندان څومره د خپل پولیسو ملاتړ کوي په خاص توګه د دومي او ځي امنیتي ځواکونو ملاتړ کوي تر څو په دغه سیمه کې هم ډاډمن امنیت وسي نو جناب قومندان صاحب واقعا چې یو قدري منصبدار دی او زیاتره لارښوونې موږ ته د قومندان صاحب دي چې هغه موږ ته روزمره هفتوار ماوار پلانونه رالیږي او د هماغه په رهنمود باندې هماغه پلانونه موږ تطبیقوو او د پولیسو په عرصه کې واقعا چې د پولیسو د تمامې عرصې نه په هر بخش کې د پولیسو هغه کوم مشکلات چې دي هغې ته یې رسیدګي کړې ده او ولاړ دی او هر پولیس سره چې جناب قومندان صاحب مخ کېږي لکه د اولاد په شان دي یو مینه ورکوي یو محبت ورکوي او زمونږ پولیس ته ډېر راضي دي او ماشاءالله یو قومندان دی چې موږ پرې ویاړو قدرمن لیدونکو اوس به دوی وړاندې شم دمې ته وروسته دمې هم له ما سره ښاغلی امیر صاحب د سیمې خلک مشران ملای ماما سپینګیری ځوانان خویندې څومره له امنیتي ځواکونو نه ملاتړ کوي او همکاري کوي تر څو په سیمه کې د جرم مخنیوی وشي د خلکو د همکاري په اساس جناب محترم د خلکو سره موږ ناستې کړې غونډې هم کړي موږ دلته شورا لرو د ځوانانو شورا لرو د مدني فعالانو شورا لرو د وکیلو ګزارانو شورا لرو په مکاتبو کې نظامی شورا لرو چې په دې کې موږ هر یوه هفته یو یوه غونډه کوو او په دې کې کمیسونی په دې کې د ټولو بخشونو نمایندګانې او ټولو راته ډاډ راکړی د امنیت په عرصه کې او موږ هم هلې ځلې کوو شپه ورځ ځکه چې دا زمونږ دنده ده زمونږ وظیفه ده د پولیس
د خلکو په یو ډاډمن امنیت راوستو کې نو خلک هم سره ملاتړ دي او موږ هم سره شپه ورځ د خپل امنیتي تدابیر چې دي په مکاتبو کې چې دي په پوهنتونونو کې دي زموږ په ساحه کې په تجارتخانو کې دي دې ټولو ته مې رسیدګي کړې ده او د دوی اواز هم اورېدلې دی د دوی مشکل ته مې رسیدګي کړې ده او کوم به انشاء الله دام دنده ده دام وظیفه ده ښاغلی امیر صاحب که ووایئ سره ته د معارف په برخه کې د مکتبونو د پوهنتونو د کورسونو څومره امنیت ونیولی تر څو ځوانان په ارامه توګه زده کړه وکړي دا خو د دې شاګردانو د محصلینو غوښتنه هم ده زموږ نه چې په یو ډاډمنه فضا کې په یو ارامه فضا کې دوی لاړ شي تعلیم وکړي مکاتبو ته لاړ شي پوهنتونونو ته لاړ شي او دا کوشش زموږ هم دی چې دغه آینده قشر د آینده ځوانان دوی د یو څه شی جوړ شي او آینده د دې ملت د دې خاورې د دې وطن خدمت وکړي او دا افغانستان د جنګ ځپلې افغانستان نور په خپو ودرو دا زموږ ارزو ده دا زموږ سامان محمد عمر ګردیوال کار کول ځان ته شهرت د چوکۍ ساتل او کله وطن سره مینه یاره چې رښتیا درته ویم خبره د وطن د مینې ده او هغه یو دغه دی ضرب المثل دی زموږ او چې وطن مور یې زموږ موږ ته وطن د مور حیثیت لري او دغه ډېر خوند راکوي چې په یو صادقانه په یو پاک وجدان په یو پاک ضمیر باندې د خلکو خدمت وکړم ما ته د خلکو استایل مهم دي چې دومره ووایي چې امیر صاحب داوزي نور کوم هدف نه لرمه چې د خلکو زړونه راوړمه او خلکو ته مینه ورکړم خلکو ته محبت ورکړم خلکو سره نږدېوالی وکړم خلکو سره هماهنګي ولرم ځکه چې دا د یو پولیس دنده هم ده څنګه چې ووایي چې پولیس د ټولنې خدمتګر د دې ملت بچیان یو موږ د همدې ملت نه راټیک شوي مو او په صادقانه توګه په ایمانداري باندې باید د دې وطن خدمت وکړو د دې خلکو خدمت وکړو چې دا خلک یو ارام او سوکاله ژوند ولري ډېره مننه ښاغلی امیر صاحب سپونسر په خونه کې ګډون وکړه پیغام خلکو ته څه ده پیغام هم خلکو ته دا دی چې پولیس سره هماهنګي وکړي د پولیس ملاتړ وکړي پولیس سره همکار اوسي ما خو د خپل امیر جنۍ ته د خپلو امیرینو د شعباتو ته ټولو ته وظیفه ورکړه چې کارټونه چاپ کوي په دغه ښار کې چې کومې ساحې دي کوم داسې مشکلاتو ځایونه دي یا مشکلات پیدا کېږي دوی کې دې ساحو کې خپلې شمېرې مارکیټونو والا دي څوکیداران دي دوکانداران دي د دې په خاطر باندې چې شمېرې وسرئ که کوم مشکل پیدا کېږي چې په عین واحد کې موږ ورته رسیدګي وکړو او هغه ستونزه حل کړو ډېره مننه ستاسو نه هم ډېره مننه چې زحمت مو ایسته تکلیف مو ایسته او دلته راغلی ډېره زیاته مننه موږ هم په خدمت کې خوشحاله اوسئ موږ هم په خدمت کاغله مدیر صاحب خپل ځان مرکز السلام علیکم دویم سانو عبد التواب ما مریجنې د دویم ورځې ډیره مننه کاغله مدیر صاحب شاله که په پال کې وست په چنای جرمونو کې د دویم ورځې سیمه کې څومره کمواله راغله تقریبا په دویم ورځې په ساحه کې ان شاء الله تر دې د مبيخي د جرم سطح کم ده یعنی ډیره ټیټه ده او په دې کم وخت کې مونږ هیڅ واقعیت نه لرو جرمي کوم چې لرو یو سرقت قضیه و مونږ نیولې ده او درې قضیې د جنگ او مجروحیت نیولې ده نور داس قضیې مونږ نه لرو شي د جرم سطح دغه حساب باندې عبارت لري اوس یعنی د جرم سطح به خې ډیټا ده ان شاء الله یعنی د تاسو کارکون کې په دې باندې متقین دي سیسټم امنیت ونی سي بالکل ماشا الله مونږ کارمندان لرو په ساحه کې غزمې لرو سیارې پیاده غزمې لرو موټردار غزمې لرو کارمندان په خپل شریدونو کې توظیف دي
او خپل وظیفو ته په وخت سره رسیدګي کولای شي. امنیت قومندان څومره ملاتړ کوي او ښاغلی مدیر صاحب جنید امنیت قومندان دواړو نه بیخي خوشحاله یو. مونږ سره په خپل پرسنل باندې ولاړ خلک دي، زمونږ د پرسنل ملاتړ کوي، خپله کلکه دفاع کړی ده. پیغام خلکو ته څه دی؟ خلکو ته همدغه پیغام دی چې د خپلې پولیس سره د خپلو سربازانو سره څنګ په څنګ ودرېږي او د هغوی په همکارۍ سره مونږ کولای شو چې د جرم سطحه بیخي د وطن څخه یعنې ډېره کمه شي. ډېره مننه. دوره کېدلو امکان خو وي. مننه. کوره ده. مننه. سلام خپل ځان ته مې و علیکم سلام. نوم یې تاولاد لمړی سره تاولاد دوهمه زید بل کومه ده. ښاغلی قومندان صاحب په سیمه کې مجرمان امنیت راوستل ان شاء الله تر دې ده ما زه خو د پنځه شپږ میاشتې خدمتې هم په تاجمو کنډه کې د هفته کېږي چې راغلی هم د دوهمه زید ته موږ پیاده ګزمې زیاتې کړې دي، موټردار پیاده ګزمې زیاتې کړې دي. ان شاء الله چې جرم بیخي کم شوی دی. عامر داوزی مو څومره ملاتړ کوي؟ عامر داوزی خو زمونږ لکه د فامیل کې د پلار غوندې دا ډېره دفاع کوي. زمونږ نه عامر صاحب او زمونږ د مشر د هغه په حیث باندې زمونږ ډېره کلکه دفاع کړې اوسه پورې او کوي. ډېره مننه. سلام خپل ځان لره تمر. وعلیکم سلام. نوم رحمان الله ننګرهار ولایت دوهمې اونۍ ته اوځي سرباز یم. څنګه رحمان الله؟ شکر دی خدای فضل لري. ډوډۍ دې په وخت رسیږي؟ ان شاء الله خیر. تجهیزات دې ته رسیدلي؟ هو ورته رسیدلي. معاش دې رسیږي؟ معاش رسیږي ان شاء الله. عامر داوزی له خوا حمایت کیږي تر څو نور هم که ډرمن امنیت نشي؟ بیخي ان شاء الله. عامر صاحب داوزی دې خوانده سي حمایت کیږي کله کده زو چې دې پلار دې خوانده حمایت کیږي. امنی قومندان راځي پښتنه دې کوي؟ پښتنه کوي بالکل ان شاء الله. موږ ټول ګزمې کوي ګرځيږي. نور امزول ته دې څه وایي؟ نور ځوانان ته سراسي امنیتي ځواکونو لیکو کې ټول خپل امزول ته وایم چې راشي امنیتي ځواکونو سره یوځای شي د خپل وطن په کلکه ملاتړ وکړي، دفاع وکړي. ډېره مننه. پیغام دې خلکو ته څه ده؟ ځانګړی څنګه امنیت امنیتي ځواکونو سره همکاري وکړي تر څو امنیت راشي؟ د امنیت د ولسي خلک که چېرته زموږ سره همکاري وکړي او د موږ سره په څنګ کې ودرېږي ان شاء الله چې په ډاډمنه توګه امنیت راځي. ډېره مننه. هیڅ مشکل نشته. مننه قادر ملیدین کو. ډېره مننه د پای تر شپه پورې ما سره ملتیا وکړه. تل دې وي افغانستان آباد، دې وي افغانستان زنده باد. افغانستان زنده باد. افغانستان